That's not your subject. مجبور مکلا پنچیا به یو خرسون دوا به فساتمه یا به دوا خرسومه یو به فساتمه هغه د مجبوری په خاطر د خپل اقتصادي ستونزو په وجه باندې د برای نه ول مشم ولاکه به شی ورکول دي برتن یا خاکشر د سپنسر پیژنې شته په دغه شپه تیر کنه ډیر وژدي نو مر اقتصادي مشکلات ور همدا به اوس دستی د ولایت مقام سره همدغه خبره زه شریکه کوم او ان شاء الله د دوی سره به پوره پوره کومک همکاري وکړي.